د بلخ په مارمول ولسوالۍ کې یو ډول صحرایي چینجو او حشرو د پیستو ځنګلونه زیانمن کړي. د بلخ ځایي مسؤلینو د همدغه صحرایي چینجو او حشرو د له منځه وړلو لپاره د عامو خلکو سره په ګډه یو پراخ عمومي حشر ترسره کړ چې د ځانګړو درملو او د لاس په واسطه د پیستو ونې له دغه افت څخه خلاصې کړي. د مارمول ولسوالۍ ځایي مسؤلین وایي دغه افت 2 اونۍ وړاندې د پیستو په ځنګلونو یرغل وکړ. دوی د کرنې ادارې له چارواکو څخه غواړي چې دغه ویجاړونکي افت د مخنیوي لپاره باید لا زیات لاس پکار شي، کنه د پیستو ونی به په بشپړه توګه له منځه یوسي. قسمی که میبینین ما یک حشر عمومی را برای انداختیم به همکاری ریاست زراعت. اونا برای ما ماشین دواپاشی و ادویه کمک کردن که این ماشین ها و ادویه بسنده نبوده و اگر بیشتر کمک نشوه این حشره مضر خواهد که کل درختها و جنگلات پستر از بین خواهد برد. بنابراین خواهش ما از ریاست زراعت، از مقام ولایت و از مسئولین محترم ولسوالی همی است که در این قسمت ما را همکاری جدی بکنن. یک رقم کرمایی که در ساحات جنگلات ولسوالی مارمول در حال خوردن برگ درخت است. ما قبلا هم یک هفته پیش یا 10 روز پیش آمده بودیم، در قسمت‌های دانه تنگی را بررسی کرده بودیم. مورای پددار و غیر پددار زیاد بود. به همین خاطر در ولسوالی یک جلسه گرفتیم همراه علفچر و مدیر جنگلات ها. باز به همین نتیجه رسیدیم باید ما عاجل اقدام بکنیم، به خاطر از اینکه اگر عاجل اقدام نکنیم میخی یک حشرات است که کل اگه سرمایه ملی مردم ولسوالی مارمول از بین میبره. د مارمول ولسوالۍ ځایي اوسیدونکي وایي حشرو یې ونو ته زیانونه اړولي. که د چپاو مخه ونه نیول شي نو په دغه سیمه کې به د پیستو ځنګلونه په بشپړه توګه له منځه یوسي. این وضعیتی که ما ببینیم همین چیزایی که پددار است، یک چیز حشرات است، در درختها جابجا کرده و برگای درختها را از بین برده است و اگر هیچ جلوش گرفته نشود پیستای ما شاید ما و نابود شود. و از تقاضا میکنیم از مسئولین زراعت و والی صاحب محترم باید در یک کار جدی پیگیری کنه تا این را نه و نابود بکنن. طبقی که اینجا در شما خودتان دیده رستین این ساحات زیاف است دیگه، از دست از توان دست بیرون است. باید ماشین زیاف، دوای زیاف و دیگه مؤسسات همکار باید غذا داده شود و این حشره باید محو شود. د بلخ ولایت د کرنې ادارې د معلوماتو له مخې د دې ولسوالۍ پر شاوخوا 12,000 هکتاره ځمکه طبیعي ځنګلونه موجود دي چې پیستا، بادام، انځر، ارچه او توقدانه پکې شامل دي.